حاجي صاحب یو 3000 چې روانه دیره وه د یو څو سلو خښ پکې نیمګړي ارمانونه وو زه چې د خپل ځان په خوا کې کېناستم ګل رجېدلی دی چمن چوپ دی د خوشحالۍ امن مسکن چوپ دی زما د مرګ پوښتنه چا وکړل په قتلیام مې ټول وطن چوپ دی د خاموشۍ د جبر تورې بلا فنکار مړ کړی ځکه فن چوپ دی نه او ظالم پرانستې تڼۍ ګرځي دلته څه ورته نه وایي سختن چوپ دی ظالم پرانستې تڼۍ ګرځي دلته دا زه چې جاړم نو ګیله مې کېږي زما په حال زما خوږمن چوپ دی امیر شور د خاموشۍ مې وجني بلبلان غلي دي ګلشن چوپ دی ستا لیونۍ به ستا په غېږ کې په دا رنګ مړ وي لکه د بلې لمبې خوا کې چې پتنګ مړ وي او زما د مینې احساس ستا په زړه کې داسې مړ دی لکه د ښار په دو کوڅو کې چې ملنګ مړ وي زما د مینې احساس ستا په زړه کې داسې مړ دی لکه د ښار په دو کوڅو کې چې ملنګ مړ وي هغه سړي ته که څوک مړ وایي نو بد به کوي چې کوم سړی د پښتنې خاورې په جنګ مړ وي زما د قام د بېرحمۍ دا مثال بس دی که نه چې د واده په شپه زلمې په خپل پالنګ مړ وي زما د قام د بېرحمۍ دا مثال بس دی که نه چې د واده په شپه زلمې په خپل پالنګ مړ وي هغه سړي نه لوبټا او څادر دواړه تاو کړئ چې کوم سړی د لوبټې څادر په ننګ مړ وي هغه سړي نه لوبټا او څادر دواړه تاو کړئ چې کوم سړی د لوبټې څادر په ننګ مړ وي چې د حالاتو د بلۍ د پېغلې خواله رسي هغه عاجز به د وختونو په پارسنګ مړ وي ډېر